que chirta un war de se metrexuna do podo metrexuna chi machkin shaklu kini ada pe otavan la faku me dida par mon kawala shu chi ham da metrex murabakawi che kana murabak da atman machkin shaklu ta judi ya ba wahid metrex judi ya ba sifri metrex ya ba farz misal ber tam da metrex ya ba scalar matrix ya ba qutri matrix judi agam kawash pa asani sara hal masal a matrix da gwalu che patawan do sar khpur ta ko mawal de murabai matrix paida ko murabai de par da zarbu che kala da zarb ki yaw pa yaw ki yaw dri pa sifar ki sifar be da rawal pa de bul me da ki zarb ka yaw pa dri ki dri dri pa yaw ki dri be da zarb ka صفر په یو کې صفر او یو په صفر کې صفر بیا دا دیم سطر په دیم ستون کې ضرب کړه صفر په یو کې صفر او یو په یو کې یو دی نه به جوړ شي چې یو شپږ صفر یو نو دا مونږه داسې یو شکل ته اوښته چې یو ای صفر یو شکل ده دا چې په هر تاون پورته کوي ان ای شکل جوړوي ورته نو دا داسې لیکلی شي چې ای با توان دو څلویښت مساوي ای مربع کل به توان یویشت او دا مساوي کیږي د یو یویشت ضرب شپږ صفر یو دا به لاسته راشي یو شپږ په یو کې شپږ شپږ په دوه کې دولس صفر یو نو ځواب به راشي یو یو سلو شپږویشت صفر یو به لاسته راشي په همدې ترتیب باندې مونږ کولی شو چې یو بل مثال حل کړو فرضاً دلته یو منفي ورکوو ای په تاوان دې دوه څلوېښت لاسته راوړه یا فرضي مثال ای به تاوان یې دوه اتیا نو ای به تاوان دوه اتیا د لاسته راوړلو دپاره مونږ داسې کار کوو چې دا یو واره بیا ای ضربې ای پیدا کوو یو درې صفر منفي یو ضرب یو درې صفر منفي یو مساوي کیږي ده یو په یو کې یو یو په درې په صفر کې صفر او یو په درې کې درې او درې په منفي یو کې منفي درې او صفر په یو کې صفر منفي یو په صفر کې صفر او صفر په درې کې صفر او منفي یو په منفي یو کې مثبت یو نو لاسته به راشي یو صفر صفر یو نو دا واحد میټریکس لاسته راغی نو ای مربع واحد میټریکس ته ای مربع کل به توانې دوه اتیا نو دا مساوي کیږي ده آی با توانی ای با توانی ای مربع مساوی کی چه سره واحد میٹرکس لسته را غی نو پر نتیجه کی ای با توانی دو آتیا دسی لی کرشو چی ای با توانی دو آتیا مساوی ای مربع کل با توانی یو سلویخ او ای مربع قیمت دا واحد میٹرکس نو آی با توانی یو سریخ مساوی کی پلا آی سر کی با همدی در تیب من کولا شیو بل مثال در دخل کن مساوی کی دوا درې یو منفی دوا کولی شو دا حل کړو ای به توانې سل په لاسته راوړو ای به توانې فرضي مثال سل په لاسته راوړه نو ای به توانې سل دپاره یو واره دا مربع پیدا که دوا درې یو منفی دوا ضرب دوا درې یو منفی دوا مساوی کیږي په دوه کې څلور او درې په یو کې درې یو په دوه په درې کې شپږ درې په منفي دوه کې منفي شپږ
او بیا دا بل سطر در که یو پا دو که دو منفی دو پا یو که منفی دو یو پا دری که دری منفی دو پا منفی دو که مثبت سرو نو زواب براشده و صفر صفر و گورو جی دایف سکالر میترک شو سرکه میترک شو سکالر و دا دسیم نیکلشو چی ای بتوان سن مسایی که ای بتوان پانزوس ای بتوان دو کل بتوان پانزوس او دا سکالر میترکس که تو غالی پیو توان پولتا که دار وقت پیو توان ام دا قطر ناصر پا ام دی توان پولتا که یو بتوان دی پانزوس سفر سفر او بتوان دی پانزوس که او بتوان پانزوس فکی مشترک ویسی نلاست براشی یو سفر صفر یو نو دا واحد میٹرکس شو او پا توان دی پانزوس ضرب واحد میٹرکس نو باندی ترتیب آنی من کولی شو چه خار دو پا دو میٹرکس که جرتی منگا دویم توان دریم توان تاولی ورکو پا ما نتیجه که یو شکل تاولی آقا پاسانی سر پورتا کولی شو